ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ وَقَدْ قَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ لِكُلِّ نَبِيٍّ رَفِيقٌ فِي الْجَنَّةِ وَرَفِيقِ فِيهَا عُثْمَانُ بْنُ عَفَّانَ أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم عايزان مستاسو فمخ کی دا قرآن عظیم الشان آیت مبارک تلاوت کی اللہ فرمائے فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا کتاسو اے کافرانو داسی ایمان راوڑی لکا صحابو چکم ایمان راوڑی دی فقد اهتدوا تاسوب هدایت والا سی تاسوب کامیاب سی و ان تولوا فانما هم فی شقاق ک تاسو د دې لارې سمخ واړوي نو تاسو مطلب بدبخت یاس بد قسمت یاس پر کفر یاس فسیکفیکهم الله وهو السميع العليم الله فرمایي پیغمبر علیہ الصلات والسلام تمام صحابہ تا چی عن قریب بزستاسو دشمنان ورکما او استاسو مدد و نصرت چی دی اغب وکم دی ابن ماجه حدیث دی پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمائی لکل نبی رفیق فی الجنہ هر نبی یو یار یو دوست یو ملگری یو رفیق فی جنت کی لری ورفیق فیها عثمان ابن عفان زما ملگری زما دوست زما یار زما رفیق چه دی پا جنت کی آغا با حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہوی عیزان خبر دا سیدان چیز مش پا دی وطن کی دی رزیات ازادی دا ازادی دا مانا دا کچا و انبیاء تا بدویل نعوذ باللہ حید سیو قانون و دستور نستا کچا و صحابو تا بدویل نعوذ باللہ کچا و اہل بیت تا بدویل نعوذ باللہ بلکل ازادی دا جمہوریت تی چزڑ دی گواری آغا پا صحابو پا سوایا آغا پا ازواج مطہراتو پا سوایا آغا پا اہل بیتو پا سوایا دازمش پا دی وطن کی اوڈیر لوی مسئلہ دا داو سور جمخ کی یو ٹیوی پروگرام ولو پاغ کی یو قادری پا نام باندی یو سڑی و جان تا عالم وائی مذہبی سکالر وائی آغا انتہائی زیاد اعتراضات اعتراضن نوکی چی دی آغا پر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بندی وکی چی دا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا سیو او دا سیو او دا سیو برملا پشکارا نر غندی دا پا دی وطن کی چکی دا پر صحابو بندی بد چی دی آغوائی زما پا پکر بندی عزیزانو دا دنیا تر طول لوی دروغ دا دی چی زما استا وطن اسلامی پاکستان دی پاکستان چی دی آغا اسلامی ملک دی دا دگر دی دنیا نمبر ون دروغ دی چی دا خبر پا دی وطن کی کجا ایت اسلام نستا که ابو بکر صدیق تا بدوائی و تا تا اجازه دا که دازت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجسمه جوڑه بے پچوٹو بانجو وی و تا تا اجازه دا که حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا بدوائی تا تا اجازه دا
کوا اهل بیت بد وای تا ته اجازه ده نو و دی وطن ته اسلامي ویل بیا کوپر نه دی چې سره اسلامي و بولی په اسلام کې خود صحابه و دومره عظیم مقام دی لکه په ورځ کې د لمر مقام دی څنګه به یو سړی په اسلامي ملک را ولاړیږي د پیغمبر علیه الصلاة والسلام یاران دوستان خلیفگان عشره مبشره هغو ته به برملا په ښکاره لای پروګرام کې بد چې دی هغه وایې نو علماو له جانبه دا خبره وټاکل شوه چې دا جمعه به موږ پر حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه باندې هم مجلس کوو او خبرې به کوو خبره داسې ده عزیزانو الله فرمایي فإن آمنوا بما بمثل ما آمنتم به که یو کافر یهودی نصرانی دا غواړي چې زه ایمان راوړم نو به ایمان د چا رقم راوړي د صحابه رقم به راوړي و ان تولو که چیرې دی اعراض وکړي د دې لارې د دې طریقې د دې اسلام د نو بیا فإنهم فی شقاق دا بدبخت دی دا پر ضد دی دا هغه ظالمان دي چې الله د دې د پاره بیا جهنم پیدا کړی دی الله فرمایي فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا چا چې د صحابه رقم ایمان راوړي هغه ولاړي هدایت یافته سلو دلته یو سړی را ولاړي چې پر دغه صحابه باندې بد وایي دا به څنګه ایمان یې دا به څنګه اسلام یې او دا به څنګه کلمه یې چې د ویلي حدیث کې راځي عزیزان پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي د هر نبی به په جنت کې یو یار یو دوست یو رفیق یې زما رفیق چې دی زما ملګری زما دوست هغه حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ وي پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي په ایمان او په اسلام کې اے زما د صحابه داسې مثال دی لکه په ډوډۍ کې د مال کې راواخله بغیر د مال کې دا ډوډۍ چې داغه ناقصه داغه ناتمامه داغه نامکمله ده زما د صحابه بغیر د ایمان او اسلام او دین او مذهب دا نامکمل دی او دا ناقص دی فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا اے کتا سغاری چې زه ایمان راوړم نو ایمان د صحابه رقم راوړی او پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي تاسو زما د صحابه په باره کې ډیر خیال کوئ دا سنی چې کله تنقید رواني پر صحابه باندې بد ویل رواني خیال کوه خیال کوه خیال کوه ایمان بدر څخه تللی او ته په خبر نه بیا خاص کر حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ څونه عظیم شخص وو څومره نازنین شخص وو او څومره لوړ مقام الله ورکړی و نو ګوره تاسو اندازه وکړئ عزیزان اول زه بیا تاسو هر سړی کوشش دا کوي چې زما خور عزتمن کورنۍ عزتمن خاندان عزتمن ځوان ته ورکما هر سړی دا کوشش کوي چې زما بچی عزتمن خاندان قبیله او کور او ځوان و هغه ته زه دا خپل بچی ورکما هر سړی دا کوشش کوي نو حضرت عثمان ته جناب نبی کریم مبارک صلی الله علیه وسلم یو بچی ورک بی بی رقیه رضی الله تعالی عنها چې کله هغه وفات سولا بیا د هغه څخه معبات پیغمبر علیه السلام ام کلثوم رضی الله تعالی عنها د محمد رسول الله بچی و دای په سی ورکړه لا نو حضرت عثمان نعوذ بالله نعوذ بالله د غسی وای لقد دا ظالمان دا کافران دا روافض دا روافض زامن وای بیا په خدای قسم د محمد رسول الله خبره حق دا او سچ دا د دې ظالمانو خبره چې دا هغه دروغ دا هغه باطل دا ګوره چون عظیم مقام الله ورکړی دی داسې زمانې ته موږ راووتو عزیزانو چې نن یو سړی قرآن او بخاري او مسلم ته ضرورت نه لري یو سړی جاوید غامدی ته ضرورت لري یو سړی چې دی هغه مرزا جهلمی ته ضرورت لري یو سړی فرحت حاشمی ته ضرورت لري ولې هغه نیم دین چې دی هغه شاته وغورځوي نیم دین چې دی هغه تر پښو لاندې کوي پاته دا پاک دین سو دا مکمل دین دا وه چاته منظور نه دی لکه په هغه کې د صحابه خبرې چې کمی دي څنګه به یو سړی په دې وطن کې د حیوانانو حق معلوم دی د انسانانو حق معلوم دی د زنانو حق معلوم دی د لونو حق معلوم دی د ورور حق معلوم دی د همسایو د چوکیدار حق معلوم دی د ملازمو د یو هغه سرکاري چې کوم مطلب نوکری والا دی دغه حق معلوم دی کنه دی معلوم هغه د صحابه د نه دی معلوم زما او ستا په دې شار کې یو سړی را ولاړی چې په لوی عظیم مجلس کې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام خلیفہ
د پیغمبر علی صلوات و سلام زم د پیغمبر علی صلوات و سلام په خلو ویل سوی دا په عشره مبشرو کې په دنیا کې پر دې روی زمين څو کسانو ته د جنت خوش خبری اوریدل سوی دا هغه کې یو حضرت عثمان دی او اوس په یو سپیره ولاړیږي یا په خنجر را ولاړیږي هغه به د پیغمبر علی سلام و صحابو ته بد وایي لعنت پر داسې انسانانو لعنت پر داسې پروګرامو لعنت پر داسې ټیویانو والا چې هغه را ولاړیږي علایده خلک راغواړي او ټیویانو والا علایده خلک دې له راغواړي چې دا خپل مجلس ګرم کړي او دا مجلسونه بیا دې شرعي مخ ته بس دده پروګرامونه خلک مخ ته جهان یو ګوري هر سړی د شهرت په طلب دی هر سړی زه خدای علما ته وایم چې دا کم د مناظره شو کیان دی اے مناظره پریږ دی په خدای قسم چې الله نه غوښتي الله دې وساتي الله دې وساتي الله دې هر مسلمان چې یو سړی لما مناظره وګټي یا یو سړی له یو مسلمان مناظره وګټي هغه قادیانې دین وګټي ستاسو خیال دی د ختم نبوت انکار به موږ کوو نیکو نیکو پنځو زره واره تا مناظره ګټلې یو عام مسلمان سره یو قادیانی مناظره وکي او دغه مسلمان په مناظره کې پیل کې هغه مطلب په د خپل خبره کې راګیر کې نو ستاسو خیال دی مسلمان به ختم نبوت پریږدي نه به پریږدي دا سید علما او توایم دا اسید خلق لوب دی چې د مناظرو د پاره خلګي واخو بل خواته یو مناظره چیلنج ور کوي بلم د مناظره چیلنج ټول خبره ورکې دي بس را ل دا خبره سره ودرېدو حضرت عثمان ډیر عظیم شخص یو رات یو جنازه رااله چراله نو پیغمبر علی صلوات و سلام مبارک ته حاضر اوسو چې د جنازې منځ به ورکو پیغمبر علی السلام د جنازې منځ نه کوي ور ولې یا رسول الله ولدا سړی د حضرت عثمان دښمن دی دا حضرت عثمان ته بد وایي لدی سړی سره الله هم د براءت اعلان کړی دی د الله هم نفرت جنی کیږي الله هم لدی ظالم نفرت کیږي پیغمبر علی السلام مبارک او پرمهال زده جنازې منځ نور کوم دا پورته کوي ګوره یو سړی کلمه ګو مسلمان بو ګوره پیغمبر علی السلام خو د مسلمانانو جنازه راوړل کېدله لیکن پیغمبر علی صلوات و سلام مبارک زده جنازې منځ نور کوم ولې نور کومه دا حضرت عثمان ته بد وایي دا حضرت عثمان په سی بد وایي او عثمان خو هغه شخص دی پیغمبر علی السلام فرمایي فرشتي هم حیا جنې کوي پرشتي هم حیا جنې کوي اے بیا پیغمبر علی صلوات و سلام فرمایي فمن احبهم فبحب احبهم کایو سړی د صحابه سره مین لري دا زما د وجه لري دا په اصل کې لما سره مین ده نو زما سره مین زما د یارانو سره مین ده ومن ابغضهم فببغض ابغضهم اے کم سړی چې زما د صحابه سره بغض او عناد او دښمنی کوي دا په اصل حقیقت کې لما سره دښمنی کوي د صحابه محبت دا لما سره محبت دی د الله رسول فرمای او د صحابه سره دښمنی دا د الله رسول فرمای زما د وجه دښمنی کوي زما د وجه یو رسول پیغمبر علی صلوات و سلام اعلان وکړي چې تاسو د جهاد لپاره تیاری کوو تاسو څه ورپی سره راټول کړئ حضرت عثمان رضی الله تعالی زر دینار راوړل زر دینار راوړل نو پیغمبر علی صلوات و سلام داس پلاس پلا اړول را اړول بیا او فرمایل ما ضر ابن عفان ما عمل بعد اليوم رواه احمد اي پیغمبر علی سلام او فرمایل د نن څخه معباد با له حضرت عثمان صلی الله پښتنه نو وکړه څه کول او څه نه کول دومره پیغمبر علی صلوات و سلام مبارک وشاله سلو ول عثمان د نن څخه معباد با الله لتا پښتنه و نه کې چې تا کم ما عمل بعد اليوم اي د نن څخه معباد چې تا نن کم کارنامه کم کار وکي د اسلام او د دین او د الله او د رسول د پاره بیا به الله لته پښتنه نه وکي بیا وخت دا شي پیښ اسو حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ په مجلس کې نو تللې او مکه لره لوړه خبره ده لوی خبره ده لوی مجلس دی نو بیا الته دا خبره سره مطلب حال را لچ حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ دا شهید کړی دی څنګه نو پیغمبر علی صلوات و سلام د درخت لاندې ناس بیعت رضوان په نامه چې ناس دي نو بیا صحابه ټول راسي وروره پر لاس بیعت را وکړي راسي بیعت سره وکړي چې تر څو می د حضرت عثمان بدله اخستې نه تر اساته په قرار کې نو نه
حال رالی چې حضرت عثمان سره دا چې وسو الان کې هغه هغسې نه وله. نو صحابه راتلل د پیغمبر علیه الصلات والسلام پر لاس یې بیعت کوي چې یا رسول الله چې ته څه راته وایې هغسې ده چې پر کومه مې برابره یې چالره مې استه یې که دې زموږ په سر که زموږ په مال زموږ په اهل زموږ په اولاد زموږ په عیال هم کارمنده سو دا ټول و تا ته حاضر دي. پیغمبر علیه الصلات والسلام مبارک څوک د بخاری حدیث دی پیغمبر علیه الصلات والسلام دا لاس داسې ونیوی دا بل لاس یې داسې ورباندې کښېښوئ. پیغمبر علیه السلام فرمایي دا زما لاس دی د بیعت دا د حضرت عثمان لاس دی عثمان هم زما پر لاس بیعت وکړي په مجلس کې ستن نه. پیغمبر علیه الصلات والسلام فرمایي دا لاس د چا دی دا د عثمان دی. او نن په لایو پروګرام کې په پاکستان کې خلک څه کوي په حضرت عثمان پسې بد وایي. حضرت عثمان روایت کې راځي پیغمبر علیه السلام فرمایي د صحابو ایمان دومره قوي دومره مضبوطه دومره سخت دومره ټینګ دی چې دا غر په مځکه کې دومره مضبوطه نه دی لکه د صحابو په زړه کې الله ایمان څومره مضبوطه کړی. عبدالله ابن عمر سره چا پوښتنه وکړل صحابو خندل یو د بل ول بالکل سره خندل مګر ها زړونه دا ایمان په زړه کې داسې عظیم لکه دا غرونه راواخله. یو ورځ د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ بچی د حضرت مقداد رضی الله تعالی عنہ سره یو خبره راغله و دواړه صحابه وو. نو اگر علی حضرت مقداد حضرت عمر فاروق ته شکایت وکړي ستا بچی ماته داسې ول داسې ول حضرت عمر فاروق نظر وکړي چې زب ازما د زوی ژبه کاټوم پرېږده مې نه. ولې د پیغمبر علیه السلام صحابي الان کې بچی هم صحابي دی. خیر حضرت عمر فاروق چې دا نظر وکړي نو بیا صحابه کرام سره راټول سو چې یار حضرت عمر فاروق خو داسې امر کړی دی نظر یې کړی دی دا خو دی خامخا به د زوی ژبه ورپرې کوي خامخا به د زوی ژبه ورپرې کوي. نو ملګري پر راکواړه سو کله یو وفد راځي کله بل راځي کله یو ملګری کله بل چې ته معافي وکړه انسان دی دواړه ملګری دي داسې نه ده چې د صحابیت د وجې بعد یې ورته وویل په خپل آپس کې بیا څه خبره خامخا ول نه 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 حضرت عمر فاروق ویلې تاسو ما پرېږدئ زه به د خپل زوی ژبه ورپرې کړم په آینده کې به دا سنت سي دا به طریقه سي دا به اصول سي دا به قانون سي دا به دستور سي که چا صحابو ته ویل بس فوراً یې ژبه ورکاټوئ تاسو ما پرېږدئ. بیا ملګرو ډېر خاص ورته وکړي سید ټیک د معافی کنه ما خو دا فکر کړی و چې زه به د زوی ژبه ورپرې کوم زما او ستا په دې وطن کې که دا قانون جوړ نه سو بیا به یو ورځ په خدای قسم پر ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ هغه خبرې وکړي چې هغه به د کړو نه وي. یو ورځ به پر حضرت عمر فاروق وکړي یو ورځ به پر حضرت عثمان وکړي یو ورځ به پر حضرت علی کرم الله وجهه وکړي یو ورځ به بی فاطمه رضی الله تعالی عنها وکړي بل ورځ به پر بی عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها وکړي. نو لهذا د الله رسول فرمایي اے تاسو فکر کوئ چې کله زما د صحابو مجلس رالی خبرې رالی خیال کوئ ژبه ونه شوروئ خیال کواسی نچ تنقید وکی اللہ با دی تباہ و برباد کی فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا اللَّهَ فرمائی که ایمان غواری زداغه د پیغمبر علیہ السلام د صحابو په شان ایمان راوړي نو به تاسو بیا هدایت یافته سی صحیح سلو. نو موږ په دې وطن کې حکومت ته وایو چې حکومت یې خو ناکامه یې خو ذلیله یې خو دروغزن اسیمه په دوکو په پر کم را کم نارو ځانو نه سره خطا استلې دي دغه صحابو پاکي به په دې وطن کې پاک اوسېږي کنه بیا به یو دکاندار بیا به یو چوکیدار بیا به یو تړې والا بیا به یو ریړې والا جج هم جوړیږي قاضی هم جوړیږي وکیل هم جوړیږي بیا به راولاړیږي پر دا روډ باندې به څوک صحابو ته بد وایي دی به سرچ دی هغه پرې کوي دا خبرې به ختمیږي باید چې په دغه قانون باندې عمل وسی قانون ستا دستور ستا خو پروت دی بند پروت دی عمل نور باندې کیږي هر سړی چې صحابو ته بد وایي او هر صحابي ته وایي باید چې دغه ژبه کاټ سي چې په دې وطن کې دا آئین او قانون منشور او دستور جوړ شي چې په آینده کې که چا دا خبره وکړله دا هغه به سر پرې کوو. او الله پاک چې موږ ته هغه غوږونه نه راکوي چې موږ د صحابو بد ور باندې واورو هغه سترګې دې الله نه راکوي چې موږ د صحابو څوک بد ورته وایي او موږ یې وینو هغه خوله دې الله نه راکوي ګونګیان دې سو شل دې سو ړانده دې سو کاړه دې سو چې ما او تا په صحابو پسې بد وایي. الله پاک دې ټول صحابو دومره دومره مقانونه دومره دومره درجه نصیب کړي چې څومره د الله په علم کې دي. الله پاک دې مشته د دې صحابو
په شو کې ځای را نصیب کې د قیامت په ورځ الله دې د ټول صحابه او شفاعت موږ نصیب کې. الله دې مو وساتي، الله دې مو وساتي له هغه ورځې چې موږ و صحابه او نعوذ بالله بد وایو یا یې وینو یا یې اورو. بس دا زموږ د حکومت څخه خواست دی، دا درخواست دی چې دای پر دې خبرو پابندي ولګي چې هیڅوک په آینده کې د محمد رسول الله شایسته ګلان، د محمد رسول الله یاران انډیوالان او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک صحابه کرام بد ورته وایي یا بد پسې وایي خیر. عزیزانو، جناب نبی کریم مبارک صلی الله علیه وسلم موږ ته د تمام ژوند دستور را ښوولی دی. ما او تا به شپه څنګه تیرو، ورځ څنګه تیرو، ناسته به مې څنګه یې او پروته به مې څنګه یې، ولاړ ګرځېده به مې څنګه یې، زما او ستا خوراک به څنګه یې، څښاک به څنګه یې، زما او ستا بیت الخلا لره به تلل څنګه یې او راتلل به څنګه. دا ټولې خبرې موږ ته چا را ښوولې دي؟ موږ ته پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام را ښوولې دي. زموږ ته د ژوند عزیزانو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک فرمایي چې تاسو کله د یو مریض پوښتنې لره ځئ، د مریض پوښتنې لره، دا ابو داود حدیث دی، کم سړی چې د الله په خاطر د یو مریض پوښتنې لره ځي، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي اویا زره پرښتې که سهار ولاړې تر ماښام، که ماښام ولاړې تر سهاره، ستا دفاره د مغفرت دعاګانې کوي. زه یا ته د یو مؤمن، د یو مسلمان، حتی پیغمبر علیه السلام مبارک د کافر، د مشرک، د یهودی پښتنې لره هم ورتلې. که یو سړی د چا پښتنې لره د الله په خاطر ورسي، د الله، د الله د رضا د پاره، جانداری نه، په دې نه چې د زما پښتنې لره غلو زه به د پښتنې لره ورځم، نه نه دا نه. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي که سهار ورلې تر ماښام اویا زره پرښتې ستا د فاره د چیش د مغفرت دعا کوي. زموږ خونیتونه نه دي برابر، منډي ډېرې وهو، منډي ډېرې وهو، ډېر محنت کوو، کوشش کوو، بل بل کوو، لیکن زموږ نیت نه دی برابر. هغه منډه مې ضایع سي، هغه محنت زموږ چې دی هغه ضایع سي. او بیا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک یو صحابي فرمایي زه بیمار سم، سعد بن ابي وقاص فرمایي چې بیمار سم، بیا پیغمبر علیه السلام رالی ما ته دعا وکړه. د بخاري حدیث دی، الله دې شفا در نصیب کی اے سعد، الله دې شفا در نصیب کی، الله دې شفا در نصیب کی. دا د چا؟ دا د پیغمبر علیه الصلاه والسلام شان. بل خبره دا د عزیزانو پیغمبر علیه الصلاه والسلام مبارک فرمایي که یو سړی را ولاړ سو د الله د رضا په خاطر، او دا څه وکي؟ نیت دا کی چې زم د الله په خاطر د پلانې مسلمان پښتنې لره، نا جوړ دی، بیمار دی، قرضدار دی، معذور دی، مجذوب دی، مجبور دی، نو دی را روان شو. او دا څه وکي؟ د کور را ووتی. نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمای الله پاک پر دې عمل تا د جهنم سره دومره لري کوي چې ستاو د جهنم په مابین کې د شپې تو کال بعد الله راوي، د جهنم دروازې ته نږدې وي، د جهنم و دیواله ته نږدې و څوک. پیغمبر علیه السلام فرمایي ته د الله په خاطر د ثواب نیت وکي او ته روان شولې، الله به تا د جهنم څخه شپې ته کال لیري کی، شپې ته کال. او بیا پیغمبر علیه السلام فرمایي تاسو د هغه چا پوښتنه کوئ چې کوم چا ستا پوښتنه کړې ده کې نه ده کړې، دا مه کوه چې زما پوښتنې نه ده کړې. او تاسو د هغه چا، هغه چا ته هدیه ورکوئ که چا تا ته هدیه درکړې و کې نه و درکړې، دا مه وایه چې ما ته گفت توپه را کړې و زه به ورکوم، نه نه. که چا ستا پوښتنه کړې و کې نه و کړې، ته ورڅ پوښتنه وکړه. که چا و تا ته تحفه درکړې و کې نه و درکړې، ته څه وکړه؟ ته تحفه چې د هغه ورکوه. اوس په دې کې لویه بنیادي خبره دا ده عزیزانو، پوښتنه خو ثواب لري، اجر لري، خامخا اجر لري، ولی نه لري؟ څنګه به نه لري چې د الله په خاطر ما ته قدم واخو؟ اوس لوی خبره دا ده عزیزانو چې کله یو سړی د چا پښتنې لره ورځي، تب اول ته معلومه ده دا وخت د پښتنې دی، دا وخت د ورتللو دی، دا وخت د حال احوال دی کنه دی. صحیح سلو د خوب ټیم خو نه دی، د خوراک ټیم خو نه دی، د چشاک ټیم خو نه دی. او دا به ګوري چې یار دا سړی د دوايي ټیم کې نه دی، د کپرو د بدلې دوه ټیم کې، تب اول ټیم معلومه ده. یعنی دا چې مریضان هم ستا هغه چې کله بیمار شي و خپل قریبانو ته وای ما خالد دغه
پښتون والا سه وساتی نور زه جوړ یم، پښتنی والا ماته مرا پرېږدی. بیا پښتنی والا چې دی هغه موږ ته پیغمبر علیه السلام لار راښوولې ده. حضرت جابر فرمایي رضی الله تعالی عنه، تر ټولو بهترینه پښتنه د مریض هغه ده چې هغه معمولی قدر ټیم ور باندې واخلي، ورالی السلام علیکم جوړ یې په خیر یې وو، ماته دعا وکړه. الله رسول فرمایي څوک بیماری چې دعا وغواړي فرشتې امین ور باندې وایي. بیا ته دعا ورته وکړه، بیا د ده د ځوانۍ څو کیسې ورته وکړه، ورته ستا ځواني الله به دې جوړ کړي، الله به دې جوړ کړي، مه ناامیده کېږه، هېڅ خبره نه ده، ډېر بیمار څلو بیرته یې موږ وینو هغه جوړ روغ دي، داسې نه چې زړه واچوې. د الله رسول فرمایي په دې خبرو د ده مرګ نه ټالیږي، د ده مرګ نه شاته کیږي، ها د ده زړه چې دی هغه خوشحاله کیږي. نو پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام فرمایي ته به څه کوې، ته به راولاړیږي چې پوښتنه کوې، کم سے کم ټیم ور باندې ولګوه، زیات ټیم مه لګوه، کم سے کم ټیم، دومره ټیم ور باندې ولګوه لکه سړی چې وشل وشي. حدیث شریف دی، پیغمبر علیه السلام فرمایي چې دا ورشه ول وشل سوله، بیا هغه وشل والا را لیرې سي ساتکی، بیرته دا ورشه یا دا غوا یا دا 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 ګامیرشه دا شیدې رای لکه څومره قدر په دې مابینځ کې ټیم لګیږي، دومره قدر پښتنه وکړه، بیا جن راوځه. او تر ټولو زیات ثواب د هغه عیادت دی، د هغه پښتنه دی چې هغه کم سے کم ټیم واخلي. او چې بیا ورالې، بیا بے ځای مجلس مه کوئ، انسان ډېر نا امید دی، انسان ډېر دیغي، دا مجلس هم بد ور باندې لګیږي، دغه د دنیا خبرې هم بد ور باندې لګیږي. او داسې هم ستاسو مشوره خبره ده چې عمر بن عبدالعزیز عبدالله بن مبارک رحمه الله بیمار سو، چې بیمار سو نو خلک به رالوکښې به نستو، نه به دی اوښتی سو، نه به راوښتی سو، نه به ولاړېدی سلو. نو بیا یو سړی ناست و، هغه و ده ته وویل چې حضرت دا خلک چې ووځي یا ووتل، زه به دروازه بنده کړم، زه به دروازه بنده کړم، دا خلکو ته ستړی کړې. ده ورته وویل و دروازه بنده کړه، خو د هغې خوا یې بنده کړه، د دې خوا یعنی له تا بېزاره یم، ته موزه صحیح سلو. ګورې پښتنه موږ ته محمد رسول الله راښوولې ده، اجرونه راښوولې دي، ثوابونه راښوولې دي، لاره راښوولې ده، او په دغه لاره کې خیر دی. بیا چې کومه بیماری ده، د هغه بیماری هغه اثرات مو بیانوه چې پلانۍ سړی له دې بیماری مړ سو، پلانۍ سړی له دې بیماری مړ سو. دا چې تا ته کومه دوایي درکوي، دا خو دو نمبر دوایي ده، دا خو دې نور پسې خرابوي، دا اداب دی، اداب اداب. بیا داسې خلک سه، ابن جوزي مولوي صاحب فرمایي بې عقلان خلک ستا، بې عقلان خو در معلومیږي، او داسې بې عقلان ستا چې پرون یو سړی راغلی و مولوي صاحب، زموږ مولوي صاحب چې دی هغه تاریخ کرلی دی، په ده پسې لمن صحیح کېږي که نه صحیح کېږي. ما ورته ویلې ملا دی ول، و مال قرآن وایي، حدیث وایي، ول و ټول ښه. نو ما ورته ویلې درتا ډېر ښه دی، دی په یو تاریخو کاپیر کېږي، نو ته چې ګردوس درواغ وایه دو نمبرۍ کوې نه کاپیر کېږي په دې خبرو، زموږ دا ښار نه دی، دا ښار، دا ښار خو یو خو حکومت تر غاړه داسې دا تجاران نیولې، دار په دار یې کړلو، هسې چاپې شروع کړې دي، هسې د خلکو ګودامونه ورته تباه کړو، الله دې دوی تباه کړي. د مسلمانان قسم عزتمن سړی پر ژړا جوړ کړی دی، دا یو سړی ملګری سره ته کول، هغه دکاندار لره د کرایه آل ورکې چې دا کرایه چې دغه راکه، هغه ول په دا میاشت کې یو سل څلوېښت روپۍ که څو قسم په خدای کې ما در دې پاخوا بچت کړ، یو سل څلوېښت روپۍ، نو زه به تا ته شلو دېر زر روپۍ ته کرایه د کومې خوا درکوم. زموږ په دې ښار کې علایده د حکومت ته خوا و دا چرګان والا چې ویل پر کیلو باندې پر کیلو زړه تا لس لس روپۍ غواړم، لس روپۍ راوړه بیا تا ته اجازه ده. انو هلته چې لس روپۍ ته دته ورکوې، هلته ټیکسونه ورکوې، هلته تیل ګران دي، اخر را ولاړ سي، بیا څه چمکې تجاران د پنجاب پس مردار سوي چرګان راوړي بیا دلې خرڅوي. نو اجازه ده، ولې اجازه ده؟ ځکه دته پیسې ورکوي، دته پیسې ورکوي، ته خپلې پیسې اخله، نور ما و کار سره پرېږده. زموږ دا ښار ډېر در په دره دی، زموږ دا ښار. ابن جوزي مولوي صاحب فرمایي چې یو سړی د چا پوښتنې لر رالی، چې رالی نو بیا چې ولاړې دی، نو هغه په عذابو ډېر ول، یاره که مړ سو بیا حال راکې، بله وار مستی پلانې قریب مړ سو، پر ما مې غږ نه وکړې، آی دی پوښتنې لر راغلی څه زورور در دینو نه راتلل نو ښه. موږ یو وخت له مدینه شریف سره روان و، مکې لره په موټر کې روان یو، نو زموږ یو ملګری دی خیر، هغه ډرایور سره پوښتنه وکړه ستا نوم څه دی؟ هغه د پنجاب و. هغه زما نوم پلانې دی. او ستا نوم پلانې دی ول؟ و زما اکا اوس د کینسر سره مړ سو، دا هغه نوم پلانې و. یار تر مکې ولا که خبره کړې ده بیا ډرایور، تا و سره کوم کیسه ولا دا ته څه کوې؟ یعنی دلته
اکا چیر دی کینسر چیر دی مرگ چیر دی ولی شایسته مجلس و سفر سره خراب اوز ما اکا بیا چې به څوک مریض ولی دی اده بابا اکا هم دغه مطلب مریض بیا مړ سو اغه ستاسو بیماری دل اوز ما اکا هم دغه بیماری و بیا کینسر سو بیا مړ سو اسړه کدا خبرې مکو اپر عقل دی توره تیار اس ظالمانو عقل بل چاز د کوي کنه سکاره خبره دادا وشاران وای و عقل به عقلان زکیش عقل لبی عقلان چې د بی عقل وکړه په دا پوسه چې بده خبره وکړه زبدانه کوم هغه محمود خان سوای وای وای هغه خبره چاته مکه و چې په کومه خبره تخپل خوا بده دا ډیر ګهره خبره ده هغه خبره چاته مکه و چې په کومه خبره تخپل خوا بده صحیح سلو یو سړی ته د مور بد ووایه نسبت وکړه د خور نسبت وکړه د شچ نسبت وکړه د پلانی او د پلانی نسبت وکړه که داغه نسبت و تا ته اوس ته خوا بده او بده ومې نو بیا چې خوا بده نو آ خاتم دا خبره مه غورځوه ولې ته چې دا خبره هلته وغورځوې هغه بیرته راځي په تا کې نشته نو خبره داسې ده چې عقل ډېر لوی شی دی د عقل خاص به کوو د عقل عقل چې ونه لرې ځان به ستړی کې ځان به ستومانه کې ځان به خراب کې نو خبره مې دا درته کوله عزیزانو تاسو څه کوئ چې کله مړ د یو مریض پوښتنې لره ورولو کم سې کم ټیم ثواب پلس ټیم کې دی او بل خبره دا ده چې ورځې خامخا د ځان سره شی وړه یا جوسان یا د اسرائیل بوتلان یا مطلب یو خوراک پروت را واخل پلانې دا وروړه هلته به بیا لږ خشه حوصله افزایی ده چا کیږي د دې مریض کیږي او بیا په دې کې لویه خبره دا ده عزیزانو هغه سړی ډیر نا امید دی ناست دی چې زه به څنګه سم زه به مړ سم که به ژوندی پاتې سم په بیماری کې نه دی عزیزانو بیماری کې بیماری په خپل ډیر لوی پریشانی نه ده دغه لوی پریشانی ده چې زبل دې بیماری جوړ سم کیا که یو سړی په دا خبر سي چې زه جوړېږم به اڅ کله دا بیماری زور نه غواړي او کدی په دا نه خبر نو به زړه غورځي پریشان نه امید دې ته نه امید خبرې کوي نو له هغه د الله رسول فرمایي د مریض پښتنه کوي او یا زره پرشته بستا د پاره د مغفرت او عاجل کوي د مریض پښتنه لره ورځه او داس کوا او بیا د الله په خاطر ورځه شپه ته کال به الله تعالی د جهنم لري کې او بیا کته د مریض پښتنه لره ورځه تر ټولو زیات ثواب هغه دي چې کم سي کم ټیم ولګوا ډیر ټیم ملګوا بیا به د هغه د پاره مشکل سي د هغه د پاره به پریشانی سي دا خو یو تورې د قوی بیا پیغمبر علی صلوات و سلام مبارک و مشتا تورې را شو ولې دي د مې المسیا پیغمبر علی صلوات و سلام مبارک فرمایي ګوره مشتی وینو په دې شارو کې په دې وطن کې یو سړی بغیر د ست د چا ډوډۍ لر ورځي یو سړی بغیر د ست د چا کر ورځي د چا واده د چا فنکشن د چا کوزدا د چا یو پروګرام دی بغیر د ست ورتل دا جایز نه ده پیغمبر علی صلوات و سلام فرمایي ک یو سړی بغیر د دعوت على غیر دعوت دخل سارقا وخرج مغيرا رواه ابو داود اي یو سړی د چا کور لره واده لره ډوډۍ لره کوزدې لره چای لره چای پاټل لره بغیر د دعوت ورلی د الله رسول فرمایي دا غل ورلی وخرج مغيرا لټ لټ ماره وکي او بیا جن را وته صحیح سلو زمشتي په شار کې عزیزانو شش وشاران خلک دی هغه د چا واده لره د چا ډوډۍ پروګرام بغیر د ست ورځي بغیر د ست قطعا تل جایز نه دی دا حرام دی حرام علما فرمایي چې زکلا ستا کرم یلمایم تزما کرم یلمای ډوډۍ د سترخان اوار دی غریب رالی سوال یو کې د الله په خاطر یو ګولا ډوډۍ راکې میلم ته دا اجازه نشته چې د نیمه ډوډۍ ودا غریب ته ورکې ولی ځکه میلمه ته د دې خبرې اختیار نشته دا شی ستا دی نه دا ستا دی نه ته د څنګه ورکه غلط کار دی نو دا سی خبره د الله رسول فرمایي کم سړی بغیر د ست د چا دعوت لره وره لای نو دی دخل سارقا وخرج مغيرا اے غل ورلی او لوټ ماره وکي بیرته واپس چین راووته نو چې سړی د چا کور لره په غلا ورځي او بیا څومره شایسته کورونه څومره شایسته کورونه دغه د لارویان چې دی هغه به عزت کوي مالسو کسانو ته دعوت کړی دی تالسو کسانو ته دعوت کړی دی و چې لسو کسانو ته دعوت کړی دی نو بیا شل کسان راشي به عزت جوړیش کنه جوړیش
اول ستا وقار څونه کم سلو الله دې ځوانان ګرځي شایسته موټران درځي دا شاید حال چې ورشي مبارک مبارک الله دې الله قدر واه ما وای په درواغو پسې راغلې د الله رسول وای غلې لوټماري بیا بل خبره دادم په دروازه کې چې کم خلک ولاړ دي هغه ورته وای راځي راځي الله می راوله بیا هم جایز نه ده دا خبره ولې ته په دوکه باندې رالی هغه طیب النفس د الله رسول فرمایي که چا و چاته شی ورکړي یا یې جینې واخیستئ د زړه یې نه وه خوښه دا حرام دی دا ناجایزه ده دلته زما د زړه نه ده خوښه ته رالی زه خو تاته نسم ویلی چې ته واپس سه زه تاته نسم ویلی ایا وخت کې دلی په کوټه کې یو پروګرام و واده ماده ولو خلق دومره ډیر سو دومره ډیر سو کوربه میزبان پریشان سو چې ای زما میلمانه ای عزتمن خلق ای زما کاډونه ای زما را بلل شوي خلق ما را بللی دي اوس به څه کوم چې یو غل راځي بیا ست راځي هغه راځي تر ټولو ښه ډوډۍ هغه خوري ولې هغه خو عزت نه لري نفس نه لري هغه چې هر شی ورمیلاو سو هغه عزتمن سړی وای تازه را غوښته یم نه زه خو ټالی نه سم ولی زه خو منډې نه سم ولی بالکل یې نه سم وهلی نو داسې یو پروګرام ولو په هغه کې بیا خلک ډېر رالو دلته خلک پریشان دا خو موږ نه دي را غوښتي دا مشکل را غوښتي ولو نو بیا را ولاړ شو مشوره یې سره وکړه چې بې عزته کیږو زر کسان مې میلمانه دي بې عزته کیږو څه کول پکار دي را ولاړ شو د موټران سره یې کښنۍ دماکه وکړه دماکه چې ټول میلمانه ولاړ ټول په منډه سلو و دا ولې دا یې عزت بچاوی قطعاً خاور اخری ایری اخری ایری بیا دا غټ غټ خلک چې کله څوک دعوت ورته وکړي وروره پنځو د لس کسانو یو نیم سل کسان روان باډي ګاټان ګنمینان محافظین د دماکه وې دا ظلم دی دا ناجایز ده پیغمبر علی صلی الله علیه وسلم مبارک له ابو شعیب انصاری صحابی وو د دې یو غلام او هغه قصاب وو هغه قصاب لاره ورته ویلې ماته د پنځو کسانو ډوډۍ را برابر کړه غوښه را برابر کړه یو پیغمبر علی السلام مبارک څلور بنور د پیغمبر علی السلام ملګری ورسره ای قرار هغه د پنځو کسانو ډوډۍ غوښه چې هغه برابر کړلې چې دا بخاری حدیث دی چې برابر یې کړلې نو اوس چې پیغمبر علی السلام مبارک ډوډۍ لره روان شو یو بل سړی ورسره روان شو چې روان شو پیغمبر علی السلام ډیر حیاناک و ډیر یو ورځ ډوډۍ کړه وا ولیما والا پس ما خپل منځ بعد مېلمانه ناش نو مجلس دی نو ګپې دی پیغمبر علی السلام یواره د باندې ووزی بیا بیرته راسی دنن بیا د باندې ووزی چې زه څه وکړم د مېلمنو ته زه څه ووایم الله آیاتونه راوستو چې الله یې زنه شرمېږم تاسو پیغمبر سره تکلیف نور کوي ولی ناش چې ډوډۍ مې وخاله وسم ګپې کوي تاسو به جر ولاړېږئ نو پیغمبر علی السلام ډیر حیاناک وو بي بي عائشه صدیقه وایي د مدینه انجن دمر حیاناک نه وی لکه محمد رسول الله مسترګو کی کوم حیا ول نو چور سره روان سلو چې کله را ورشه دعا کور لره نو وس پیغمبر علی صلوات و سلام مبارک ورته ویلې دا یو ملګری را سره دی کستا خوشی خوشه خبره ده کني بیرته به واپس کو کستا خوشی غول یا رسول الله پر دواړو ستر ستا معلومات ستا ملګری ستا سره راغلی پر دواړو ستر صحیح سنو اوس پیغمبر علیه السلام څومره عظیم شان دی پیغمبر علیه السلام هم ورته وایي کې اجازه یې نو ټیک د کني د بمر اجازه ورکو رخصت به ورکو څونه لوی خبره ده نو لهذا د الله رسول فرمایي کې یو سړی علا غیر دعوت یو سید چا کر ورلای بغیر دعوت دخل سارقا وخرج مغیرا اے داخل ورلی او غل راوته لټمار وکي داخل دي چې د چا کر ور قطعا بینکو بالکل بینکو ها د خندق پورت پیغمبر علی السلام مبارک ډیر ستړی وو از جابر فرمای ما چورته وکتل ډیر ستو لوجه پر چهره مال مدله قرار کور تر عالم علی شیسته کور ولا ته مولا ول څه ور بش است د بخاری حدیث دی اکشنه سیر لیستا ول تجر سال ته دا ور بش میده کجه روډی موډی پخا کا زبا سیر لمر لای لال کما اب سر علی پیغمبر سنت په غشت ولیا رسول الله ما خدا سکنی من مستیا جوړه کړی دا دون غنم دی وړ دی ور بش دی او دوم ر سیر لای دی نو څوک سن ستا خوش پیغمبر سن مبارک څه کوي ا دازه جابر میلمانه ټول خندق والا راځي از جابر په منډه کور ته رالی چرالی کوروالا ته کی سو کوروالا ورتل دا د څنګه چموک ولې می شرمنده کوي دا د څنګه چموک ول ما پیغمبر علی السلام ته ویل کی سم وکړه لا
پیغمبر سم اعلان کول تا پیغمبر علی السلام ټول چې دونه دونه شهید ولو ول بیا پروا نه لري دا دی پیغمبر علی السلام ورته ویل چې دا دیک سرمه پورته کوا هغه ډوډیا دي چې کوم دی هغه مل څوا پیغمبر علی السلام رالی چرالی بس دا دیک سره لڅکی دا ډوډۍ وسالنه ورکول ورکول تنور سره لڅکی زر صحابه کرام ماړو سلو بیا مزه جابر فرمای په خدای قسم کده دی دیګه سی وزره شي کم سو دی ودا بغیر د ساته نه دی دا معجزه وا د محمد رسول الله دا یو ډېر لوی کرامت دا د جابر چې د الله د کور لرا وسته خو لیکن بغیر د ساته ورتل دا حرام دی دا ناجایز دی دا خبرم ختم شو بل خبره دا د عیزان خبره دا پیغمبر علی السلام مبارک فرمایي چې تاسو کله د چا سره یاري او دوستي کوي ته چا سره کښې نستلې په واده کې په سفر کې په حج کې په عمره کې په تبلیغ کې په جهاد کې نو اول پوښتنه ځینې وکړه ستا نم ما نم پلانی ستا د بابا نم د بابا نمې پلانی دی د کوم خاندان کومې قبیلې سره تعلق لرې ولا د پلانۍ قبیلې سره تعلق لرم ترمیزي حدیث دی نو څه فایده کوي دا خبرې الله رسول فرمای ستاسو دوستی په دې خبرو ټینګیږي ستاسو دوستی په دې خبرو ټینګیږي ولې ډېر داسې انسانان ستاغه خپل قوم نور منمیږي په قوم څوکې ولا ته زما قوم څه کوې ها پیغمبر علیه السلام وایي د چا سره یاري کوې قوم یې معلوم که نسب یې معلوم که خاندان یې معلوم که د خاندان چې کوم مطلب خویونه دی هغه معلوم که یو سړی کله کله په مجلس کې ناستې داسې خبره وکړي چې په دغه مجلس کې هغه خاندان خلک هم ناست په اخر کې یار زما پې غواړم د چا ول یې پوښتنه کړې وای نو د محمد رسول الله په قول یې کړې وای دا رسوایي راتلله په مجلس کې یاران دوستان دي جنگ جوړ شي ولې دا پلانی قوم ته بد ووایي پلانی خاندان ته بد ووایي زه د هغه خاندان څه یم چې دلته یم زورور دی هغه وایي ومې ویل نو بس ومې ویل سر را وغورځېدل اول به پوښتنه کوي بیا به د هر خاندان خپل فکر دی خپل سوچ دی خپله لاره ده پر هغه لاره به ورسره ځې پر هغه فکر به ورسره ځې صحیح سلو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وایي المرء علی دین خلیله هر سړی د خپل یار پر مذهب دی هر سړی د یار پر دین دی چې ستا یار څوک وو که ته څوک دا معلومه یې چې دا پلانۍ څنګه سړی دی ملګری وګوره چرسیان دي ولا خو به دی هم چرسي هیروینیان دي دی به هم دغه وي غله دي دی به هم ګوره غل د غله سره چرسي د چرسي سره هیروینی د هیروینی سره شرابي د شرابي سره بیا تجاران په خپلو کې سره واخه هغه څه کې هغه شناخت سره کوي او د الله رسول فرمایي چې ښه ملګری داسې دی لکه د خوشبو دکان د بخاري حدیث دی ورانه یا خو به خوشبو جن رانیسي یا به دای څه عطر در ولګي یا به بوی جن واخلې بیکار ملګری داسې دی لکه د کویلې او د سکرو دکان لره ورانه یا خو به جن رانیسي یا به مطلب بوی جن واخلې یا به دای ور سره ونشتي چې راوځي کپڑے مپڑے به دم خراب شي وي حضرت عمر فاروق فرمایي کپ یاری باندې خوند کئ ک یاری تر پای رسېنو نو دا درې خبرې خپلې کا اوله خبره دا د سلام د خپل جانب ورته کو السلام علیکم دویمه خبره دا د په هغه نامو ورته وایي چې کوم نامه دی خوشاله کیږي درېمه خبره دا چې کله مجلس ته رالی څه سره وشو ځای ورکوا دغه درې خبرې به ستا د یار په زړه کې څه پیدا کړي ستا مقام او ستا وقار پیدا کړي خیر عزیزانو الله پاک دې موږ سړي کړي الله دې موږ مسلمانان کړي الله دې پر هغه لاره برابر کړي چې الله او رسول ته ویل دي الله پاک دې خپل احکامات د محمد رسول الله مبارک طریقې را نصیب کړي الله دې ویل اورېدل قبول منظور وګرځي الله دې پر دې تور مشتمر کړي چې موږ مرو دا وایي لا اله الا الله محمد